فرقاني صاحب یو دغسې تحلیلي موجود لري چې د عربو د پسرلي نه نیولې عراق یو قوي هیواد و د منځه لاړ، اسرائیل د خطر و، سوریه یو ګواښ و هغه د منځه لاړ، مصر یو ګواښ و، یعنې یو د عربي هیوادونو کې با اعتباره او قوي هیواد و، هغه په داسې لانجو اخته کړی شو چې اوس په خپل ځان اخته دی. په اسلامي هیوادونو کې یو مهم هیواد چې لا تر اوسه پورې پاتې دی هغه ترکیه ده. دلته اسلام پالو حکومت ونیو، د پارک په سر جوړېدلو یو لانجه ورته پیدا کړی شوله، خو هغې لکه چې ځای ونه نیو. نو اوس په سیمه کې چې کومې پروژې روانې دي، آیا یوازې دغه د شیعي هلال کنټرول خبره ده او که نه په دغه منطقه کې د ترکیې د کمزوري کولو هڅه هم کیدای شي؟ او یوه هڅه هم دغه ده چې ترکیه به یا داعش سره جګړه کوي او یا به کردانو سره. ستاسو څه فکر دی؟ بله، زه هم ته ډیره مې په دې موافق یم چې ترکیه یو د هغو هیوادونو نه چې په اسلام پاله حکومت پکې رامنځته شوی دی، هغه هم د ډیر ښه فکر حکومت پکې رامنځته شوی. تر اوسه په دوه توانېدلی دی چې د دغو مسایلو نه ځان وژغوري، خپل اقتصاد په پښو ودروي او د هغو نه اوخواته د اسلامي نړۍ په مسایلو باندې هم خبر حکومت وي. خبر حکومت په دې معنا باندې چې مسلمان کله حقوق هغه کېږي دوی خپل غږ پورته کړه. دا هغه تشویش دی چې په سیمه کې د اسرائیلو لپاره دا قابل د دو دی چې دو باندې هغه فکر وکړه او د دو د جلوګیرۍ لپاره یو څه مسایل په سیمه کې یا داسې جریانات مطرح کړه چې دا کنټرول شي ته یو حد هغه شي. او د دو ترڅنګ یعنی د داعش په اړوند متفاوت نظرونه شته دي چې سړی د خدا خو استخباراتي هغه دی کېدای شي سړی یو طرف ته ډېر ترجیح ورنکړي. داسې نظر هم شته دی چې داعش د غرب او د ایران په هغه باندې په ګډه هغه پلان باندې رامنځته شوی دی د دوی لپاره چې په سیمه کې دغه یو بل هیواد چې پاتې دی ترکیه دا هغه شي. نه دا صحیح ده، که ترکیه هم کمزوري کېږي او نور عربي هیوادونه هم کمزوري کېږي، بیا به ایران څونه خوندي پاتې شي؟ تاسو فکر کوئ چې که اسلامي هیواد نور عربي هیوادونه کمزوري شي، سعودي عربستان او دا هیوادونه خو دغسې دي چې غرب ته دغه نه دي، ګواښ نه دي، او د هغې نه وروسته ایران داسې یو ایران چې اتوم بم جوړولو په حال کې دی، غرب ته که دغسې یو ایران د زغم وړ دی که نه؟ غرب ته یو ډیره وخته په دې هغه باندې دا د سني او شیعه اختلافات چې دي خو مسلمانانو منځ کې دي که نه؟ نو غرب ته فکر کوم سني او شیعه به دواړه یو شي. خو دغه تاریخ خو د اسلام دی ګوري که نه، تاریخ خو یې مطالعه کړی دی او دقیقه مطالعه لري. حتی د داعش بعضې کړنې په دو دلالت کوي چې دی د تاریخ د مسلمانانو داسې دقیقه کړی دی چې هغه اسلامي ارزښتونه او مفاهیم هم دی ته معلوم دي چې څه رقم د اسلام په ضد وکاروي. بعضې داسې په موقت وختو کې څه شیان چې مطرح شوي دي په تاریخي هغه په جګړو کې یو ډېره دقیقه پروژه ده، هغه مثلا د ښځو پرولل هغه په بازار کې خرڅول، دا شی په داعش پورې په عراق کې لکه چې دا شی هغه شول او مطبوعاتو هغه رسنیو ډېر بدې خبرې وشوې. بنان زه فکر کوم چې د اسلام د منځه یو په بل باندې ویل دا شی هغه کوي، یعنی د اول د سنیانو دپاره ایران پورته کړه، قوت یې ورکړه ته هغو ځایه پورې چې د مصلحت ورڅخه خویندې دی او د دونه وروسته هم ایران پورته کولو نه مطلب په دغه اوسني څو کالو کې د عراق د جګړې نه وروسته اوس حتی موږ شواهد هلته په خپل افغانستان کې هم لیدای شو. ځکه زموږ لیدونکي دا فکرونه کوي چې دا د ایران کې د امام خمیني راتګ د غرب په مرسته هدف دی. ستاسو دا بعضې تفسیري داسې هم شته دي چې ایران هم د امام خمیني هم د هغو خلکو په هغه باندې په فرانسه کې د دو غربي سیکولرزم هغه فکر ورته ورکړ شو، بالاخره راوستل شو. خو هغه مسایلو کې به موږ نه تاریخ خوړلې مسایل دي تیر شوي دي. اوس په فعلي هغه کې دا وارده ده چې ایران یعنی دی خو داسې په صراحت باندې چاته توافق ورسره نه کوي په مسایلو کې، خو د خپل مصلحت لپاره استعمالوي که نه. نو اوس ایران څومره کولی شي دی چې استعمال کړی دی دونه ایران ځان ته ګټه پورته کړي چې د دې مصلحتونه خوندي کړي دي په منطقه کې. درېیمې نړۍ هیوادونه چې استعمالیږي خو د هغې په نفع استعمالیږي، هغه که عربي هیوادونه کې ایراني که افغانستاني، نو د دې هیوادونو ګټه خو نه خوندي کېږي، د غرب ګټه خوندي کېږي. دا خو منل شوی حقیقت دی. اوس که دغسې فکر وکړو حیدر العبادي د عراق
صدر اعظم راغلی دی ایران ته او د ایران نه مرسته غوښتې ده د داعش په ضد باندې. نو څه فکر کوئ ایران موږ د ترکیې د ښکیلتیا خبره کوو خو ایران هم ښکیل کیږي یا حداقل هلته خو د منافع چې دي هغه کمزوري کیږي په دغه جګړه کې. بیا نو ایران داسې قوت جوړولو کې ولې مرسته وکړي چې اول ګواښ ایران ته دی؟ زه فکر نه کوم چې دغه شی حقیقت پیدا کړ تر ډیره حده. اوس دا غوښتنه یې کړې دا د یو تبلیغاتي فشار په شکل باندې به استعمالي کې د غرب په مقابل کې چې په سوریه کې د خپل د کوم توافق چې د خلیجي هیوادو د ترکیې سره کړی چې دا باید سقوط وکړه صدام د هغه د بشار الاسد نظام دا کېدای شي د تبلیغاتي جنبه د تور کړی وي ایران د خپل هغه لپاره د اهداف د خوندي ساتلو لپاره، خو په حقیقت کې دا شی به هغه ونه کړ، یعنی تحقق پیدا نه کړ چې ایرانیان د رښتیا هم خپل قوتونه ولګي او هلته د داعش په مقابل کې پس هغه کې په صحنه کې وجنګيږي. یعنی درست کدا دغه ونیسو خو د سوریې سقوط به ایران ته څه معنا ولري؟ دغه یو سوریه چې الته نو بیا به داعش هم وي، القاعده هم وي، نصره هم وي او دغه ډلې به پکې وي، هغه به جنګيږي او د ایران په جغرافي موقعیت خو ایران ته معنا لري. نو د سوریې د سقوط یو وخت دا تحلیل کېده کله چې یوازې جګړه د حافظ الاسد په ضد و او دغه داعش نو پیدا شوه، القاعده د یو غټ خطر په توګه سوریه کې نو موجوده. خلکو دا فکر کوي چې سوریه د ایران دروازه ده او که سوریه سقوط وکړي دغه نه وروسته د ایران د سقوط نوبت ده. وس د سوریه سقوط په دغه حالت کې ایران ته څه معنا لري؟ زه داسې فکر کوم یو وخت سابق یعنی د عراق د جګړې نه مخکې یو نظر داسې پیدا کېده په دوه سیمه کې چې غرب د ایران سره ګډ کار کوي په یو پروژه باندې چې ایران هغه شي مطرح شي په سیمه کې. دا خبره ډیره تعجب آوره خبره په هغه محافلو کې په سیاسي او هغه محافلو کې کېدله، خو اوس دا خبره خلکو منلې ده په شواهدو په اساس باندې چې دا کار رښتیا هم وشو. ایران به مس شعار ورکوه چې شیطان بزرګ او د موږ هغه دی دښمن دی او هغه خلک به شعار ورکوه، په حقیقت کې په واقعیت کې په هیڅ داسې عمل ونه شو، یعنی اقدامات داسې ونه شول چې هغه د دوی په ضد باندې څه عمل وکړي. اوس دا خو د سوریې سقوط په اوسنۍ شرایط کې ما وایي عربي پسرلی چې پیدا شو دو معادلې ته تغییر ورکړه. معادله د غرب او د هغه مصلحتونو سره وتړل شول د دوی خلیجي هیوادونو. اوس ته هغه ځای پورې د سوریې سقوط د ایران لپاره ډېر د نه زغملو خبره ده، یعنی د سیمه‌ییز کوم نفوذ لپاره دا ډېر خطرناک کار دی چې هغه شي، ځکه د نفوذ یو مهمه کړۍ د حزب الله دی. که حزب الله د لاسه ورکوي او هغه د هغو سره تماس هغه قطع کېږي، بیا په سیمه کې دومره د دغې خبر دومره وزن نه لري. بیا د هغو نه ورسته هغه هلال مات شو او بل د هغو نه وخوته او اسرائیل ته که ایران د لارې کم خطر و هغه رافع شو. زه خو تر اوسه هم په هغه قناعت نه لرم چې اسرائیل ته ایران خطر واقعي هغه ته د هغه وي مزاحمت وي اشعار ته حد دونه استفاده کوي. صحیح. خو څو ورځې مخکې د ترکیې رئیس جمهور افغانستان ته راغی، د 15 کالو که 50 کاله وروسته راغی. د راتګ افغانستان ته په دغه فضا کې چې ترکیې سرحد ته دغه جګړه چې د ترهګرۍ په نوم باندې یادېږي د القاعده د نوم نه نیول تر داعش پورې هغه ورسېدله. ترکیه پکې په یو ترتیب باندې ښکېل ده، یا به داعش سره جنګېږي یا به کردانو سره، او دغه جګړې شروع ابتدا دغه ځای نه وشوله. افغانستان ته راتګ یې تاسو څنګه ارزوئ؟ د هغو نه وخته چې په هغو جګړه باندې هلته تبصره وکړو د کردانو د هغه، زه فکر کوم تر اوسه داسې جدي هغه ګواښ د ترکیه د هغو جګړې نه هلته نه احساسوي. ترکیه ډېر قوي فوج لري او تر اوسه هم هلته چې څوک جنګ کوي هغه کردان په هغه کې او دی ورته لاره او هغه امکانات هم ورته ورکړي. خو افغانستان ته د دې راتګ څه داسې تحلیل به په دې رابطه باندې و چې دا یو داسې پلان شوی کار و چې خپل هغه قومي باد وپالي په افغانستان کې. زه ته ډېره حده او د هغوی په هغه باندې په کامیابۍ باندې دغه باد وپالل شي په افغانستان کې. خو زه ته ډېره حده دو هغه سره تحلیل سره موافق په دې نه یم چې په سوریه کې په ترکیه کې داسې حکومت حاکم دی چې هغه ډېر دغه قومي باد ته اوس هغه نه لري، یعنی په دغه اسلامي ارزښتونو او باورونو په اساس باندې دغه شي ته یو طبیعي ګوره یو شی خو مثلا د انسان په فطرت کې
نسبي او غیر نسبي وي، مطلق او یا نسبي. زه فکر کوم دغه شی چې مثلا یا د هغه نه پورته شي، افراطي شي په دوی کې سړی، په هغه افراطي شکل د ترکیې سره دا بعد نه دی مطرح. صحیح فرقان صاحب، زه اوس په هغې باندې بحث کول نه غواړم، خو په بعضو ملتونو بعضو خلکو کې دا په افراطي حد کې شته، په فطري توګه موجود وي. بالکل. په ترتیب د کورنۍ جګړې د وخت نه نیولې تر اوسه پورې دوستم ځانګړې اړیکې لري ترکیې سره. د افغانستان کوم بل ګوند نه لري، کوم بله ډله نه لري، دوستم لري او انکار سړی ترې نشي کولی. خو دا خبره په خپل ځای باندې ترکیې رئیس جمهور سفر که یو ولایت دی او که نه، خو نور قسم شته دی. هغه دا چې په دغه منطقه کې هغه رقم جګړه، تاسو ګورئ القاعده او طالبانو دغه کلونه جګړه وکړله، سیاسي جګړه وه، د امریکا د اهدافو پسې جګړه وه، د مذهب په نوم جګړه نه وه، د دین په نوم جګړه نه وه، دیني او مذهبي اختلافاتو جګړه نه وه. که هندوی په دې خاطر نه دی وژلی چې ته هندوی، او نه که شیعه یا بل مذهب پیروي په دې خاطر وژلی دی چې ته شیعه یا دغه. لیکن عراق کې اوس دغه وضعیت شروع شو، داعش دغه جګړه شروع کړله. این دغه رقم پیښې زمونږ په سیمه کې د یو مودې نه را په دې خوا شروع شوي دي. په کوټه کې یوازې په دې خاطر چې شیعهګان دي ازرګان وژل کېږي. ازرګان زیات اسانه هدف ځکه دی چې په اسانه پیژندل کېږي، او دواره یا موټر نه ښکته کوي یا هلته د اوسېدو ځای معلوم دی. په هغې ځای کې دغه پرون هم اته کسه ویل کېږي چې ووژل شول په کوټه کې، او فقط په دغه باندې. د پاکستان د بشري حقوقو سازمان دا راپور ورکړی چې په کوټه کې دغه رقم تنظیمونو ته، دغه مذهبي تنظیمونو ته چې دغه مذهبي جګړو ته تقویت ورکوي، هغه قصداً د حکومت د خوا نه تقویه کېږي. عین لوبه دلته روانه ده. نو څه فکر کوئ؟ یا یوازې د عراق دپاره که نه د ټولو منطقې دپاره یوه لوبه ده؟ اصلا خو دا به د ټول اسلامي نړۍ دپاره دا لوبه روانه وي، د اسلامي نړۍ دپاره. یعنی ته هر څه وړاندې به لومړی دښمن خو اسلام به وي که نه. په اسلامي نړۍ کې کوم داسې قوت چې مطرح کېږي د هغو د مهار کولو دپاره به د پروګرامونه په لیاره په هغه اچوي. او د موږ یو ستر مشکل په اسلامي نړۍ کې همدغه د مذاهب او اختلافات هغه دي چې دا د یوې حربې په شکل باندې د موږ په ضد باندې استعمالېږي، او خلک یو د بل په مقابل کې استعمالوي او دوی خپل اهداف ته ځان سوي. زه په دو رابطه باندې یعنی دا پروژه په هغو ځایو کې ده، خو دا تړلي تارونه لري په ټول هغه کې. حتی افغانستان کې هم دا تړلي تارونه داعش په جوړېدو کې هم دا ویل کېږي چې سعودي عربستان او پاکستان یو ونډه درلودله، او ښکاره خبره ده. نو که پاکستان په دې کې ونډه لري، خو دلته به هم دا لوبه پیل کېږي. د دې لوبې پیلېدل موږ ته څه معنا لري دلته د مذهبي شخړو؟ د موږ خو هسې هم دغه هېواد هم د ډېرو جنجالونو سره مخ دی. یعنی دونه وړاندې ډېر جنجالونه چې د 12 کالونو دو خواته موږ د جنجالونو سره لاس ګریوان یو ارڅ هم د لاسه ورکړي دي. اقتصاد هم په صفر کې ضرب شوی دی، حکومتي بنسټونه نشته دي، نظام نشته دی، سیستم نشته دی، فساد خپل اوج ته رسېدلی دی. دا ټول مسایل د موږ لمنې نیولې ده د موږ د ټولنې. یعنی زه فکر کوم چې خدا ناخواسته دغه سه حرکتونه دلته هم رشد وکړه او پیدا شي، او هغوی د موږ دپاره به وضعیت ډېر خراب شي. یو خو موږ داسې کوم عسکري قوت نه لرو چې دو په مقابل کې مثلا مقابله وشي، او یا د دو په مقابل کې جبههګیري وشي، دا مهار شي. او بل د هغو نه وخته اقتصاد نه لرو، سیستم نه لرو. زه یم بعضې مسایل، بعضې دغه حکومت نوی چرغلی دی که نه، دو په اړه ډېرې امیدوارۍ پیدا شوې دي اوس. یعنی یو څه انګیزه په خلق پیدا شوې ده چې انشاءالله افغانستان به د قانونمندۍ یا د ښې حکومتدارۍ خواته روان شي. بعضې شواهد تر اوسه که خپل هغې هم نه دي ورکړي، خپل نتایج هم نه دي ورکړي، خو بس داسې مسایل شته دي چې امیدواري د خلکو څخه پیدا شوې ده. بنا که یو سړی پوښتنه مطرح کړي، دغه ټوله لوبه د داعش د تخلیق د عراق او په سوریه کې چې کومه لوبه روانه ده، او دغه لوبه چې په افغانستان کې کلونه روانه ده، دغه سعودي عربستان پکې داخليږي، ایران پکې داخليږي، پاکستان پکې داخليږي، خو د ټولو شاته خو امریکا لاسونه دي چې لوبې کوي. نو دوه بحث وصل ته مهم دي. یو د نوي حکومت په ارتباط باندې چې موږ امریکا سره په اوله ورځ باندې امنیتي تړون امضا کړ. افغانستان کې به که امریکا سوله او ثبات نه غواړي،
په دغه منطقه کې د جنگ ادامه غواړي د نوي حکومت هلې ځلې صلح و ثبات ته به څونه یعنی تاسو ویل امیدواري پیدا شوې ده د امیدواري به څونه حقیقي وي؟ او ځینې مسایل خو به داسې وي چې په بې ثباتۍ په حالت کې به هغه دی ته لاسته ورسي. ځینې اهداف بیا د دوه تقاضا کوي چې په هغو سیمه کې باید ثبات وي چې د ثبات نه وخته هغه شی نه حاصلېږي. یعنې ځینې داسې مسایل اوس پیدا شوي د ترکیې په رابطه باندې. ترکیه چې افغانستان ته راغلې ده هغه ډېره یوه غټه پروژه د نړۍ په سطحه لري چې هغه باید هغه شي تطبیق شي. د هغه برخه چې په ترکیه کې د هغه تطبیق شوی تر اوسه تیاره ورته آماده شوې د اوبو د لاندې دی داسې تونل ویلی دی چې ختیځ او لویدیځ وصل کړی دی. کله چې د ورېښمو لار ترکیې ته وصل شي هغه لاره جوړه ده یعنې غرب ته تماس خلاص حاصلېږي. دا مصلحت بیا داسې مصلحت دی چې د ترکیې او د غرب بعضې هغه تارونه ورسره تړلي دي. ترکیه که اوس د افغانستان دپاره دلته راغلې ده دا مصلحت د چا په ګټه دی؟ اجازه راکړئ چې په دې باندې لږ بحث وکړو. ترکیه، آسیا، چین، هند که د ورېښمو د لارې نه ترکیې د لارې نه اروپا سره وصلېږي نو دې کې د امریکا څه مفاد دی؟ ځکه په دغه جګړه کې مهم لوبغاړی اروپا نه امریکا ده او داسې خو ویل کېږي چې د امریکا او د اروپا ترمنځ یو څه سیالي شته دی په د اقتصادي ګټو خبره چرې شي. خو هغه خلک چې دي په ټول کې د خپل اقتصاد لپاره انرژي ته ضرورت لري. هغه انرژي ټوله یې دغه منطقې نه باید دی ته وارده شي. درسته ده اروپا ته خو دغه منطقې نه واردېږي انرژي ده او که هر څوک دي، لیکن د هغې په مقابل کې د چین او د روسیې او د هند اقتصاد قوي کېږي. څوک چې امریکا یې ځان ته سیال ګڼي د چین او د هغه به صرف د وارداتو په خو دا دوه خطه لري. یو خط د دوی داسې تنفیذیږي چې د چین او هغه وصل کا ورسره چین او هند وصل کا د هغه سره او یو خط دو داس په ایران باندې وصلي کی چې هغه صرف د آسیا منه دغه وصل کوي ترکمنستان او د هغه چې لري د انرژي چې لري د هیوادونه نو دی ډېر په دوه طرف په افغانستان دونه افغانستان چې دا جوړ شي افغانستان لپاره ډېر هغه مفید دی. افغانستان ته خو مفیده ده خو مفیدیت په هغه وخت کې چې سولر شي سولر چې نه شو پروژه دغه نه ده د تطبیق وړ نه ده. د ترکیې رئیس جمهور رجب طیب اردوغان وویل چې په سیمه کې ترهګري ټول اسلامي نړۍ ته خطر دی. نړۍ ته ونه ویلي اسلامي نړۍ ته خطر دی. نو داس معلومیږي چې ترکیه هم دغه خطر احساس کړی دی چې اول دا اسلامي نړۍ ته دی نو طبعا ترکیې ته دی. د دې خطر په وړاندې ودرېدلو ترکیې ته څه پکار دي؟ غرب سره په ائتلاف کې د دې خطر مخه نیول شي او کنه دغه سیمه چې دا کوه ورته متوجه دي دغه یو سیمایي ائتلاف باید جوړ شي. زه فکر کوم چې په ترکیه کې د داوود اوغلو چې سید اعظم د ترکیې دی دا ډېر سیاسي ښه مهارت لري. دوی د ترکیې لپاره اوس دا تصور کړی دی چې غرب ته هر څه وړاندې په مادیاتو باندې ډېر ترکیز کا. راځي غرب په داسې مسایلو کې د ځان سره وتړو چې هغه د دې مادیات پکې تضمین شي او د موږ هم په کې ګټوي. کار کله چې غرب په دوه باندې هغه شوقانه شو چې په دوه کې د ما مادي مصلحتونه خوندي کیږي حتما ثبات هغه کوي طرفداري کوي. خاني صاحب زه فقط غواړم په دغه بحث کې غرب مجموعاً بعضي ارزښتونو ته اروپا او امریکا مشترکاً کار کوي. صحیح. بعضي اهدافو لپاره اروپا او امریکا مشترکاً کار کوي، لیکن کله چې د اقتصادي ګټې خبره راځي بیا نو حتمی نه ده چې په هر ځای کې د اروپا او د امریکا ګټې د سره یو شي. دغه یو داسې حرکت د اقتصادي چې د آسیانو شروع کېږي اروپا پورې دیږي او که امریکا تر اوسه پورې کوم تلونه کېږي چې هغه غواړي جنګ ته ادامه ځکه ورکړي چې چین ته ګواښ پیدا کړي شوروي ته دغه روسیې ته شوروي ته څه د منځته هغه ته ګواښ پیدا کړي نو باید جنگ ادامه پیدا کړي. جنگ چې ادامه پیدا کړي دا حرکتونه په خپله نه کامیابېږي. نو ترکیې ته وس بیا زه دا سوال تکراروم چې غرب سره په اتحاد کې تک پکار دی او که د یو منطقوي اتحاد چې یوازې اسلامي هیوادونه هم نه ځکه دا ګواښ چین ته هم دی د روسیې ته هم دی دغسې یو منطقوي اتحاد دپاره کار وشي. د منطقوي اتحاد لپاره که کار وشي خو دا بهتره ده د دوی لپاره ځکه چې
دغه یو قطبه معامله په دنیا کې چې روانه ده دا به مهار شي یعنی یو بل قطب هم پیدا شي چې څو یوه موازنه د هغه په نړیواله معادله کې یوه موازنه رامنځته شي دا خو که ځان ته خو ته یوه حده د دو هغه هم صحیح دی د سیمې د ثبات نه اوس د اسلامي نړۍ د جنګونو سره ګرفتاره ده بې ثباتۍ سره ګرفتاره ده د دونه د ایستلو دپاره دا قناعت هم صحیح دی چې که دغه شیان په یو داسې اقتصادي هغه کې چوکاټ کې رمنځته کېږي چې دلته په سیمه کې هغه باعث دی ثبات کېږي یعنې بیا په دو کې تګ هم ښه دی غرب ګټې د سیمې د ګټو سره وتړل شي نو بیا به غرب مرسته وکړي چې سیمې کې ثبات رامنځته کړي دا به یو هغه وي دا نو اوس بېل بحث دی چې دا ګټې څه کېدی شي څرنګه کېدی شي زمونږ وخت پای ته رسېدلی دی انشاءالله که فرصت کله بل وخت به په دې خبرو وکړو ډېره زیاته مننه کورم ودان چې تشریف هم راوړو سلامت اوسئ تاسو نه مننه چې ما ته وخت راکړ خپل نظریات مې د تاسو د اورېدونکو په وړاندې کېښود مهرباني صاحب ګران لیدونکو تاسو هم ډېره زیاته مننه چې اوس پورې موږ سره وئ راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو مل